पानी दो हमको, पानी दो بسم الله الرحمن الرحیم شروع پر نامه در رب ذل جلال چډیر بخون کې او غیرتی بچا دی قدرمنو غتونکو یو نارته سو اوري د چپانی دو پانی دو او بد الله تعالی یو لوی نعمت ته خدغه نعمت احساس ال چاته کیږي چې کله دا غوینه دغه نعمت الله پاک والی قدرمنو غتونکو خبره به مختصر کوم په موجود م په تخبه علاقه مزدوراوات چینه کورونه غي سره تړلې چې کم لنک علاقه دي دلته د وبوډي رغټه مسله ده 13-15 پګو کالو راسي دوی منډې ترلې وای په خپل ایم این ای ایم پی پسې د 12 کال راځي د وبو دغه مسله ده دلته 360 پټ پورې بورونه شوی دي خو به پکې نشته ډیره غټه مسله ده نن دغه خلک راغلي او تخبه پرس کلب ته موږ راغلي دي لکورته د دې مطالبه و چې موږ ایم این ای ایم پی له بار بار تلی خو هغه زمونږ دغه مسلې د حل لپاره تر نن ورځې پورې هیڅ قسمه قدم نه دی اوچت کړی نو د تخبه پرس کلب پوره ټیم راغلی دی انشاءالله د دوی آواز به دغه حکمرانی وخت ته چې کوم زمونږ لیډران دي ایم این ای ایم پی دي راغلي د الیکشن په ورځو کې به دغه دعوې کولی چې موږ ستاسو وي موږ ستاسو د مسلو لپاره راوتي موږ کامیاب کړي دغه خلک نن کامیاب دي په اقتدار کې راغلي په سملو کې ناستې زما او ستا په اوټ باندې رسېدلي خلک چې په اوړي کې مغوی هغه تری پیس سوټه چې په اے سیګانو د لاسه دومره یخنی په سملو کې چې هغوی تری پیس سوټه چې زمونږ د غریبو په اینې نه چونکي په دغه باندې خو د مسلو لپاره ولس نه راځي واپس صرف د الیکشن په ورځو کې به اینې ستاسو په کوڅو کې به راځي زمونږ په کوڅو کې مینت به کوي لس کاله پس به د پلار دوالم راځي د الیکشن په ورځو کې هغه پلار دی مور دا خو لس کاله وشو جی داغه دواله هم به راځي خو چې کله د ولس مسله شي زما د لیډر به په دې کوڅو کې لارو کوڅو کې په دوربین کې به بي ویني نه دلته ایم ان ای چې کوم دی علي محمد خان دی ایم پی ای چې کوم دی اتحار علي مشواني دی په وفاق کې د حکومت دی په صوبایي لیول د حکومت دی مرحال دی خلکو څخه خبره ترکو دی چې کومه مسله ده وبو دلته ماشومان ټپکی نیولې دلته سیاسي ارپان مومن زویات کوم د تخبه لپاره د غړي خدمات دي او کله کله ټینکر راولېږي په خپل پیسو نو دوی دغه او بو دغه ضرورت سره سهل شي بهرحال مطالبه ډیره غټه ده د وبو ډیره غټه مسله ده د سکلو بنه ملاوي د لمبا یا د نور ضرورت لپاره سمې شروع کوم دغه کاکاجینا کاکاجی درته وستا سنوم سره فضل الرحمن ادارته وې چې تاسو د وبو د مسله ده کوم وخت روانه ده زبنګ د وبو مسله جی دا ډیر وخت شو د علي محمد خان دلته یو غم شو اولاد هغه وخت راغلی هم نو او هغه راغله او دو مونږ سره وای چې بد دا به زه کوم که خیر کې زماده غراغه بیا هغه مسله وخت پکې تیر شو بیا مونږ ډېرې پیرې لاړو ټرانسفارمر د پاره او د دې وبو مسله هم دغه ټرانسفارمر سره هم کوله چې بای دا ټرانسفارمر کله ګرستوم شي خدا وبو مونږ ته مخ کې بګار دی او دا هغه چې کوم ده نو وعده به کولې وسمه بل ورځ ولا مونږ لاړو د جمعه ته الله اکبر راغلو او بیا یې بیل مونږ پور ته لاړو خو هغه خبرې خو هغه مونږ ته کوي خو داسې مستقل دغه نه شو درکولی دلته مونږ ته تکلیف دی چونکې یو سړی چې اوبه والي نو دی هر یو بوټي ته لاسه چي خو هغه بوټی کله راوخیږي او کله مطلب دا دی د ده لاسه خلاص شي خو نو مونږ وایو چې یاره بهی دا شی به ځکه مونږ خو اوبه اخیستي نو مونږ وایو چې دا شی څونه زر وشي نو دا به مونږ ته پیدا وشي ځکه چې زمونږ بچي په کوڅو کې ګرځي څوک په لوډرو کې اوبه راوړي چې چاوس کېږي څوک یې په چانچای کې راوړي او د تخبه نه راوړي ګوره دلته لنډې شته هم نه نو بھائی صاحب دا مطلب تاسو په پیسو تاسو ته ملایي مونږ ته وبو په پیسو ملایي کې یا سوالی راکې خو د تخمه نه کوي خو بس راځي نو مطلب دا چې په دې شکل زمونږ وخت تیری کې بده وړي کې او دا د روزې نه دا شی مونږ ته چالو زمونږ کوی ان وچو نو اوس زمونږ اپیل د دغه خلکو ته کم زمونږ افسران دي او اقتدار هغه په لاس کې دي نو دا غي نه مونږ دا غواړو چې بھائی زمونږ دا کار چې موږ ته دا اوبه زر څونه وشي زر تر زره نو دا خلک به مور ته دعاګانې کوي او مطلب دا دی چې د دوی خو حاجت دی او د دوی نه زمونږ مطلب دا دی چې دا خو د دوی سره زمونږ حق دی نو چې موږ له خپل حق راکړي نو موږ به خوشحاله شو او چې حق نه راکړي نو موږ خفه یو ګرانو کتونکو ریاست په مثال د مور او پلار دی مور او پلار چې په بچو سره خیال ساتي دغه شان د ریاست مخ جوړیږي چې په خپل عوامو باندې د کده مور او پلار نظر ساتي خو چې چرته ریاست دوی ویل ته په عوامو ته دغه شان ستونزې قدرمنو زمونږ حکمرانی وخت د ریاست مدینه چې کوم چغه والی و په دې نظام کې خو سم نخکاری حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ هلی په وخت واغ ویل کده دریای نیل په غاړه یو سپند تند د لاسه هلاک شو نو زمانه به الله پاک ته پوسکه زمونږ حکمران دلته انسانانو
دلته د وبو ډیره سخته مسله ده غي خدای مکه خدای مکه دیت د وبو نه داسې مسله جوړې سوق کې د تند نه چته هلاک نه دلته د زرا لم تګي عمر زیات نه د شرم غاګ نه شو کولې چې دیت ويم چې وبره ولې د وبو خو دشتن ال لري راغلي موږ د وبو مسله کاکاجي شربت راوړو الله دې دوی په عمر کې برکت واچي نو یخ شربت روانوس کو الله دې دوی له جزای خیر ورکی برحال وبو مسله ده نو خبرې وکې او د وبو نه خبرې دې سر به خبرې تر کو د مسله ون کاکاجي تاسو نه سر حضرت ګور دارته وایي سوم نه وخت نه لته وسیږي تاسو یا تقریبا شلو پنځه لس کال وکړ تلس نو دلته تاسو په دې موجوده چې کوم کلی کې مونږ ولاړ دلته سوم را باندې کورونه سو یا دلته دې د شمارل په واړې خو دلته تاسو به تقریبا یو 25 اوټ برابرېږي دلته یا خو شو خو بيد څه زیات نه کوم بل اوټ مورکړې ودا کسان لکم چې پاس نو خو خامخا مورکړې بل چلو کنه می مورکړې تاسو وخت دی جی ک تاسو دغه سړو له اوټ نه می مورکړې تاسو وخت دی تاسو مطالبه دا بار بار دغه خلکو تاسو تلی نه دی لراغلی راغلی خو نه دی اسلام آباد ته تلی علی محمد خان پسې مشوانی پسې تلی ودا زنګ مزدور آباد نه پاس کې زنګ مزدور آباد 20000 اوټ اوټته پوښ علی محمد خان دلته موږ امامتی را کړل دلته جمع را کړو واده وکړو چې وبو زده کوم په تیر شوی دور کې دا دویم دور روان دی و دې دور کې زنګ مشران لاړ لزرات د ساتونې او کاغذونو وشو وي وبدل کوم اوسه پورې وبونه شوي موږ ډیر تنگ شو پدې پسې کله علی محمد خان پسې زو کله مشوانی پسې زو دلته ابتهار ارپان مامن دے اغا جدوں لا پخپلو پیسو باندې وبرو ٹینکے روڑی اونگا دا ماشومان اوبو چلو ٹپکو کے کلپ لوٹو کی وبشتا نہ اونگا 400 500 فٹ بور شو بر سر نشتا قابل قبول ندی اونگا دا علی محمد خان بیام دا سوال ورتا کو زوم مشر دے چدو بو دا غم دنگلو کیو ٹینکے دنگلو زر تر زرا جوڑے کے او مشوالی پاسے مونگا سو پیر لاڑو اگتا زوم مشر دے زوم دے علاقے بادشاہ دے چدا کاروں لو کی اونگا دیر شکریہ ادا کو بار بار بے شکریہ ادا کو تلی مولا را غختم دے دلتا زوم شکریہ کار وسا پر کو دا دا تقبے دا پرز دے مشکور چ زوم دے مزور آباد تے تشریف وڑوں گے انے نے جی انشاءاللہ بیا بم راز استاد چسمر مسائل دے منگا ٹیم بالکل تاسو ته حاضر 24 گھنٹے چ سم مسئلے کش پے کو رزی تخبے پرس کلب ٹیم منگ مرگری حاضر دی رات لے شیل تم دل تم رات لے شو کاکا جی دار تو ویل گرامخ کی تاسو سے خبر نیم بل کوم بل مرگری لرزم تاسو چ کلا د الیکشن نو کی کاکا خبر او کلی علی محمد خان نغل منگل جمع مرا کر تاسو ته وبو چ کم مطالبہ کی خود نو غس ویل چ د الیکشن نو بس پاس شمو بکم کنا بس بس هغه خو لکد پاغه وخ من سواده کړو انشاءاللہ زب او تاسو لګوم او داغی غالباً جی وہ کال دی سونا دس وشو زما یاد دس برا نہیں او لکا منگ بیا بیا دیر پیرے تلی آل تا زیتا مولا تلی دل تا دیکھنے راتو کے جلسا غیل مولا زم تلیم دا مرگری مراسا رو او بیا مطلب دا دے جی ابتخار مشوانے جی کم نے اغل آل تا دغتا دیر پیرے لالو او دا دی ابو خبرہ منگ بار بار کرے دا خو یعنی چونکہ منگ تا غٹ ضرورت خود ابو دے او آغا منگ تا وہ نشو نو منگ دا آغا نا دا توقع گرنو چی یار بھائی دا ابو سو نظر منگ لگے دے چی زمانگ دا وڑوم تکلیف دے ہر قسم لا لگا زمانگ کپڑے سخاشی نو منگ اولو آغا تا چرتا چا کم دا رشتہ داری نو آل تے منگ لو سو کے لگتو لولی نیرون ہوتا نو منگ تا دوم رغت تکلیف دے آو بھائی وہ دباز زمانگ دا سی مرگری دی چھے داغی دیر پچانچائی کم کپڑے نرازی ہو پا لوڈر کم نرازی دو نا جمع کی نویا بیستو لکا چھ لگی لگو لگو زنا ننیشی لے گا نو دا منگ تا تکلیفات دی نو منگ دا خپل مشران نو دا دا غا کو چھے مطالبہ کو چھے انشاءاللہ دا دا غا منگ لگو کی صحیح رجی ٹک علی محمد خان نو لدل ته جام را کړل هغه نه پس ویل چې دا الیکشن ختمې دوه ولا د صوبې دا کنه د دې نه پس زمونږ دغه کراغه ان شاء الله چې تاسو وبا کو نو الله دې دغه عزت کې مونږ لګي سوکو خو بل دغه زمونږ زیات کر ضرورت چې ده وبو دې کنه نو می لغی ته دا خواست چې په دې وبو لغه ورو کې دا کچا کرے لا شو سوخ کته وب نه راکې بو واړه را لرټي په خپل امرټي او سوخ پسونو دا د بیلو وب دي کنه و یاره چې مو ته ډیر تکلیف ته ودیو کمرانانو تم دا خواست چې مهرباني دیو کې یادی مونږ لچرته بل کله جوړ کې چلار شو دا کولر ستاسو بچیا واه واه ها دا ټپک دی راغست په دې سکی بچیا بوله راغستی وای ته ګرانو کتن کو ماشوم دی نه پیږي په 16-15 نه دی کنه نو دا کولر مې یو ماشوم نواز بل سره ټپ کړه اکثر من کلی کینو کنه ملیان و حضرت شي کباړي نو دغه आवाज وکي سر دغه چکم سيزون نه وسه نو ماشومان له ټپکی خبر من بڑا سيزون مې زنه راوي ست امات کولر دی ټپکی مې
نو دما شومان مال کی دشی دی وشه د سپیلم نو دا دی راغستی په دی عمر کې دوی ټپکی به ګرځي در په در به خاور په سر به زیبه تر کوم کوم حدونو پورې مطلب چا خو کوم کوم لکی وبدي الته نو براوړي هغه به یو ورځ ورکی به دغل رټلی دغه کاکا خبره څنګه وکړه نو یو ورځ بوله دبل د کور وبراشي بل اهم مسله دا دلته چې د سکل کوم وبدي خو دوی د بازار نه راوړي چنچي بوله وکی یا به دغه خو کل نه راوړي دلته خو نن سبا د ورځ به چې جوړنه بدلې جمع اوړې ده کنه ګرمي ده لام به بم خامخا ورسکې پر ډیر اهم ضرورت دی دوبو ډیر زمنګ په بدن کې 75% د اوبو ضرورت دی باقی د استعمال چې کوم هغه په انساني جسم کې هم ضرورت سی واده باقی روزمره زندگی کې چې کوم د استعمال سیزن خوراک سره هغه کې د اوبو نه غیر زندگی ناممکن نه دلته د اوبو مسله ده او دغه مشران راغون شوی دي مزدور آباد چینه کورونا د سه خوښ شالنګ چې کوم علاقې لري هغه ته مسله ده نو ایمنه علی محمد خان ام پی ای ابتهار علی مشوانی غي ته زمنګ هم د ریکوست چې کایندلی راشي د خلکو له د مسله کې دومره نه ده تاسو په چې کوم بیلونه پاس کوي د خپل تنهاګانو لپاره یو بیل پکې خیر دی د کلی لپاره پاس کوي چې د اوبو مسله ته یو ټانکی پکاره ده 360 زمنګ په کلی کې 110 فوټ کې خمه زداري وبره ځین ته 360 پورې شوی او وبه پکې نشته نو مسله ډیره غټه ده بهرحال الله دې دوی له توفیق ورکړي چې قدم واخلي او دا ولس خپل ولس وګڼي او مسله ولال کې کاکا جی را مخ کې شتاسو سر مې خبرې نیم کوم څنګه دی خیر شکر نو مم سره دي جاوید خان او تاسو سم نو وخت نه لته اوسئ یاره مو یو شلو کانو اوسئ خو دې زغت ستوند سره مخ دې وبو د وجه او دلته به خو بنشته دي مونږ په ټوله ورځ کې په 15 شپږ باټو باندې ټوله ورځ مونږ له ساته کسان په 15 شپږ باټو مونږ وخت یېرو لکه نه لا بل کولای شو چې کوم د سکول لپاره ملګری لګي لکه د سنشي چې مونږ ګلاس راوالو او نیم تیو کنه مونږ دونه وبرالو چې څنګه مونږ د مونږ هغه تند مونږ سیو وبم نشو سکلې دلته دلته وبم په پیسو د وبم په پیسو بل مونږ له سوګ راکې نه لته ما پرون چې کوم د غالبا په دوه مالو کې ما وبکتلې دي هر چاته انکار کړی دی وینه دلته وبم نشته مونږ ځان نه پسکو دا د ویلې وبدي امول سوق بندر اخیر ورا بس ګوریم دغه چې کوم همران وخت دی وی دا ولس زمون ګلسته د الیکشن پر ځکه غوښتنه جې سکوې دغه مینی نو موږ دا غوښتنه کوي چې علي محمد خان موږ سره مخ کیم چې کوم دی دلته کې راغی دلته چې جنا درېمو دوای دوای وکړه به راځي دلته کې جمع راکړه په دما خام جمع راکړه به موږ سره دا وعده وکړه چې سلو پیزه مې شپته سو گزارو کوي د آینده ګورنمنت راشي نو موږ تاسو له دې وبو دا کوم تکلیف دی دا به ان شاء الله موږ تاسو له وکړو کنه لکه دا درې کله دی وجو لکه دې سټ به موږ هم دلته نو الله پاک ناراضي کنه چې راغلې ده لکه موږ ډېر غټ تکلیف دی ورور موږ ډېر ډېر سم مجبور شو بلکې موږ خود کشي ته جوړ کړی دي خلکو دا موږ مشران دي زموږ سره بيخي ته وټونه په وخت راشي موږ سره ډېر زیاتې وادي وږي دا غینه بعد موږ دوی نه وینو موږ ته کم تکلیف ته موږ بچی چې کم ده د تندوم لشو ګرمیم دا اوس چې بجلی راشي دا ماشومان بلان بیراله مين دوه کپړې دي او په کاج ځان صفاکم کنه د وبو د وجه رق شنګر زما کنه کار موږ وسلام بلان شو جمعې ورځ د جمعې پرځ د عموما خلک لاندې سنت طریقه ده کنه جمعې پرځ بده کسانو کې څوک بولم بده تر نه نه دلته کوبن نشته دلته څوک د سکول په ځای راځي نو لامبل وکم نه وږي بل خود کشي ده دلته لکه چې لامبل نو خود کشي وکي به د سکول له نمونو نو لامبل خو یو وخت راو بل وخت په جمعې کې لامبو پوش وکړه یو وخت بل وخت زموږ په کله علاقه کې خلک دوه تری پیری لامبي کنه کاکا جی چې خود کشي ده نو چې مرشي به مرشي خلک وصل ورکې نو به کدار ځنه پیسې وبو ولا را پیدا کوي په ژوند دین دلته لامبل نه شي الله دې دوی دا مسله بل سو خبر کیجی ستار راشه ستار راشه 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 لک بچی بچی نوم دي سره زما قیصر نوم دي او زدل تخو یو کال نیمه چې شپ شوه ما خو دل تا مطلب دا تاسو په کیمره کې نه جدا دی دا ټپ کې نه ولي دا چې هر ورځ لا واړی نه کله په یو ورن نه وځي او کله په بل ورن نه دي نو دغه ټایم کې خلکو ډېر زیات مطلب دا و چې 10 کم زیات راغلم بل دا خبره ده چې دل تا ای ډیر دغه خلک دي چې خپل جګم نه چا گاډي خرڅ کړ چا خپل مال خرڅ کو او پای بورونو خپل پدې دغه چې زمون کار بم کوي او خو شاز زمون د گاونیان م پي خدا چا بورم نه کامیابی غنو مونږ د مونږ چې کم دل د زمون سپه اقتدار کې دي کم ایم ان ای ایم پی ای دي د دې د زمون د لکه مطلب مونږ وتا هغه دغه کو ډیر زیات ریکوست وته کو چې مونږ ته چې کم دي نو سرکاري سیستم دې مونږ ته چالو کی اوس کارځي مطلب ټینکه چالو کی مونږ له دې ست ترتیبو کی ځکا چې ډیر زیات تکلیف دلته د ماشومان جینه او حالاتم خراب دی په یو کور ونوځي او ببل او واپس روباسي خالی روباسي ځکه چې چا کوب نشتنو لکه مطلب سو کوم نه نوته نو دا به موږ د ټولو مطلب د کلی دا موږ بدی ته لاړ شو خیر دی موږ بدی ته لس نسل پیری بلاړ شو خو چې زموږ دا مسله چې کم دی حل کی نو موږ بدی زیات مطلب د دې به موږ ټینک فول یوګینه اعلان کی د دې مداخله کو تختی صحیح دی الله دې رحم وکړي اگرانو کتون کو دا وو د مزدور آباد چینه کورونو د ولس دغه مسله د وبو چې کوم موږ تاسو ته کې خو د کوم په اقتدار کې خلک دي زمونږ استاد په تل زبر بار دغه خلک چې نن سدين زمونږ د غریب خلکو په
سر باندې مزه کوي نو دا خلکو ته ریکوست ته کایندي مهرباني وکړي راشي دی کلی دلته وزټو کوي دلته ډیر غټه مسله ده وګو غټه مسله وته کوم چې دا واړه سکول مدرسې ته لاړ شي کنه وګو پس ځان لوګو سي سکول خو باندې خیر هغه مستقبل د وړو تبا او برباد شو دا غي غم هم چا سنشته او چې کوم سنگینه مسله ده وګو نو هغه د پاره قدم را واخلې علي محمد خان چې کله په جلسه کې ودرېږي درود شریف نه شروع کی او بل تر ازي خلکو لجام مورکه جام مورکه ولته مولانا صاحب شته به جام مورکه کنه درود شریف به مدد هم مسلمانان الحمدلله درود شریف هم راځي جام د پاره مونږه قاریان صاحبان امامان صاحبان شته دغه ضرورت تاسو نشته دلته راتکو دا سه وګړي د ولس مسلې کې دوی په سر تاسو تنهاګانې لپلکونو وسدا دی بیا بل پاس کېدو ولې تاسو تنهاګانو کې به اضافه وشي د غریب سړي د پاره مونږه قدم را واخلې او د ریاستي مدینه چې کوم دارم کړي د کوم نارم والده د تبدیلی نو اصل تبدیلی دا راشد نه دغه والده ټپکا په کباړی خرڅ کوي تاسو د وو سیستم را ولې ماشومان مراله تبا او برباد کړ په پردو کورونو ګرځي څوک دګي څوک رټیو بوله نه ورکي نو دا کم مطلب دا خو سنا چې د افغانستان بارډر تر اغلی چې د وو درک پکې تخبه علاقه ده تحصیل تخبه ده د مزدورابات علاقه ده خو په باری اکثریت د دې یونین کونسل نه تاسو پات شي دا یونین کونسل کم یو دی دامنیکو یونین کونسل د خپل باری اکثریت دی او تاسو لر کړی کنیم در کړی کنیم در کړی او تاسو جوړیږي چې راشي د خلکو دا مسله حل کی یقینا چې دغه خبره بس تاسو وخت در رسیدلی سټیپ را واخلې د ولس ک خپل غړي کراتلن کې وخت وای چې موږ دغه کرسی ته لاړ شو د اسمبلی حال ته لاړ شو دغه د 120 ایر کنډیشن لاندې موږ بیا کینو دی ولس راشي دوی دغه مسله حل کی د تخبه پرس کلب ټیم بیا مرز دوی د مسله چې سو پوری نه حل د اومدې پر خپل کوربه جلال صاحب او د تخبه پرس کلب پوره ټیم له اجازه ته پډیر بخون کې رب ذوالجلال مسوار الله پامه